السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پخیر رمضان تا پخیر علی دی دیو کی چروغ او جوړو سی گئی د خبرونی پاول کې بتاو سر حدیث نبوی شریکوم چې زمونږ حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم ته چې کله هم سو مشکل مخې تراغ له مشکلات بشون اغیبه مست زیات توجه نورم زیات کړله نو نن سبا موږ ګورو چې مشکلات هر چاته دی خو یو چې په ټول نړۍ کې مشترکه یو مشکل دی هغه د کورونا وایرس دی چې تاسو ګورئ چې په خوا کې هندوستان کې په انسانانو باندې سر روان دي او دا زموږ او ستاسو دپاره هم یو د خطر الارم دی چې موږ هم باید پوه شو او موږ باید احتیاط وکړو چې خدای مکا سبا دغه حالات په موږ او په تاسو رانه شي نو یقینا د روژې مبارکه میاشت موږ او تاسو ټول په عبادتونو کې مصروف یو نو پلیز دعا کوئ ځکه چې رحم کوونکی ذات چې کوم دی هغه ده الله دی نو دعا به هم کوو او احتیاط به هم کوو ځکه چې دا دواړه ډیر زیات مهمې خبرې دي چې کاغل ته داسې کیدی شي نو موږ د هغې نه یوازې 22 ورځې وروسته یو نو را روانې دوه هفتې درې هفتې زموږ او ستاسو دپاره هم ډېرې زیاتې مهمې دي نو حوصلې به چې کوم دی هغه به اوچتې ساتو احتیاط پکو او دعا به هم کوو ښه ځکه چې د نړۍ کې د ټول نظم چې لوی مذهب چې کوم دی هغه د انسانیت دی او یقینا موږ په سوشل میډیا په دې باندې ګورو چې موږ ټول څنګه د هندوستان د خلکو دپاره دعا هم کوو نیکې هیلې مو هم دي او په کار ده چې همداسې اوسیږو ښه اوس راځمه د خپلې خپرونې خواته تاسو ته معلومه ده چې په خیر رمضان کې مختلفې برخې دي خو اولنۍ چې نن زما سره کومه میلمنه ده داسې پښتنو مېرمنو باندې واقعا زه ویاړم چې د هغې اضافه زموږ په ټولنه کې شوې ده او زه ډېر په افتخار باندې او ډېر په فخر باندې هغې انټروډیوس کوم د ستراتیجیک مطالعاتو انسټیټیوټ اسلام آباد کې د افغانستان منځني ختیځ او افریقا د څانګې مشره ده د افغانستان او قبایلي سیمو ماهره او انسټیټیوټ کې په دې تحقیق هم کړی د افغانستان په اړه ډېر مضمونونه چاپ شوي او نړیوالو سیمینارونو کې په دې موضوعانو باندې ویناوی هم کړی دي د لندن یو پنتون کې په ډیموکراسي سیاست او حکومتوالۍ د ماسټری ډیګري اخیستې ده د اسلام آباد قائد اعظم یونیورسيټي څخه دفاعي او ستراتیجي مطالعاتو کې د ماسټری ډیګري اخیستې ده دا وخت قائد اعظم یونیورسيټي کې د ډاکټري یعنی پی ایچ ډی لپاره زده کړې کوي له ما سره ډیره خوږه درنه امنه خان د خیبر پښتونخوا د مومند ضلع سره تعلق لرونکي نن میلمنه ده امنه خان ستړي مشي وعلیکم السلام امنه خان څنګه یې خیر سره دروجې سره او جواب هم نو کریم ساسو روان دا او سټډی م روانه دا او ماشومان هم دی او روجم دا نو څنګه مینج کوي دا هر څه بس چې خدای همت ورکي او چې چرته ډیټرمینیشن ای او شوق ای زما په خیال بیا دا اسانه ای ګراننی ښه مینج کول دا ښه امنه راتوي چې موږ اکثرا نه دا کتلې دي په کورنیو کې چې کومې ښځې چې جاب کوي یا هغه چې مصروف وي نو هغې دا وایي چې هغه خپل فیملی ته ټایم نه شي ورکولی که نه او اکثره ته کوروالو دا ګیلې نو آیا ستاسو ته کوروالو هم دا څه ګیله شته دی چې هم نه موږ ټایم نه راکوي یاره آف کورس مطلب انسان دی څه نه څه کمی خو راځي خو آی تھنک ملټی ټاسکینګ چې بنده کوي نو کیدی شي او نن سبا خو تاسو کتل دي چې اوس هر یو ښځه چې دا بیفور شی گیٹس میرڈ اغم کار کې د واده نه پسم او زما خو په خپل دا ویو د چې یو جینه دونه سبق وي دا خو بیا زیاتې دي چې کور کې کینی او جی او شکر دې زپدې کې مطلب ډیره خوش قسمت يم چې زما شومان زما مور بیا ساتي درځي نو دا یو او جی دا یو تاسو ډیر غټ هیلپ بالکل بالکل جی अदरवाइज بیا خو ډیره زیاته ګران شي بالکل او چې وټ کوټه ماشومان اټس ډیفیکلټ خو آی تھنک چې سپورټ دې هر طرف نه ضرور کې دی شي صحیح ده خو امنه دا راته ویل چې تاسو زمونږه تاسو ولی غوښته چې په دې کې تاسو ماسټری وکړي کنه په ستراتیژیک مطالعاتو کې ځکه چې اکثرا نه په فیملی کې خلک وایي چې لور زوی یا ډاکټر جوړیږي یا انجینیر جوړیږي صحیح ده نو تاسو دا خواهش وکړه دا تاسو خواهش تاسو خپل کورنۍ څنګه په دې باندې راضي کړه جی اصل کې زمونږ زما د بابا طرف نه نیم نه زیات خلک ډاکټرز دي یا لایرز دي یا په سیول سرویس کې زما پلارم په سیول سرویس کې او زما رورم سیول سرویس کې دي مام د سی اس اس ایگزام ورکړو خو بیا زما بابا ز پوش کړم چې را ګوینګ ټو د ریسرچ فیلډ اکیډمکس زکه چې آی تھنک دا یو ډیر انډر سټډیډ سبجیکټ دی په پاکستان کې کو تاسو بار ملکونو کې وګورئ ټول فورن پالیسی یا نیشنل پالیسی د یو ملک اکیډمکس او تھنک ٹینکس په تھرو جوړی کی پاکستان کې دا یو نوی شیز دی ان افغانستان هاز اولویز بین ویری کلوز ټو مای هارت په خپل پښتون یو
نو زه په خپل پلار ډیر پوش کړم په دې کې خاخه اور اوس چې دا پی ایچ ڈی کوم دي نو هغه به چې تاسو والد صاحب تاسو ته وی چې نه دلته شو نو اوس خوشاله جی زه مخکې نم خوشاله هم په دې آی واز آلویز انټرسټډ ان ریډینګ ان آرټس پالیټکس کې زه ډیر انټرسټډ هم فارن پالیسی کې خاخه او جی نو ایز ا سبجیکټ سکول کې چې بنده وی نو ډیر بورینګ ای او کنه دا مې وکړه جی خو آی تھنک اټس ا ویری انټرسټینګ سبجیکټ تاسو وی چې د افغانستان خبره تاسو وکړه او موږ دا خبره کوو چې د افغانستان او د پاکستان امن چې د یو بل سره تړلې دي سید جی نو دا راته وی چې اوس چې روان دي د پیس حوالے سره چې اوس ترکی کې دغه کېږي تاسو دې ته څنګه ګورئ تاسو انالیسس سیدی دې باره کې یاره جی افغانستان آئی مین تاسو په خپل حالت نه یې تاسو ته پته ده چې دا یو اټس ویری انفارچونیټ چې افغانستان کې څه شوي دي اور اف کورس تاسو چې څنګه وبې پاکستان ډایریکټلی په هر یو خبره باندې افیکټ کیږي بالکل موږ کتلی دي د 80s نه والا اونن پورې صحیح ده اور مینس کې زموږ انفارچونیټلی ریلیشن شپ هم داسې خنه دې رسیدلې پښتانه پښتانه او بل سره ډیر کی خو ادروایز اس کنټریز افغانستان او پاکستان مینس کې ډیر ایرټنټس دي خو دا زموږ آی تھنک ریلایزیشن اوس شوه د پاکستان کې چې امن ضروری دی دا نه چې موږ صرف وایو ضروری دی بیکاز موږ سونه افیکټ شو یو پریکټیکلی او جی نو خو دا چې آی تھنک کار به کوشسلی اپټیمیستک به موږ یو اوس هم ډیر کار پاتې دی سو پورې چې طالبان او کابل یو میان سره کې نه خبرې ونه کی اینه بغیر سره کې صحیح یو داسې دی چې پروډکټیبل نه دی د افغانستان سچویشن ان پالیټکس ان ایوری ثینګ انا زکه چې یو ورځ زه خپل درې کال ته پاتې شوم من چې یو ورځ ګورم یو شانتي خبر راځي بچ ګور یو دم هر څه بدل شي لکه هغه چې څه سچویشن ته ګورو نو ته ویچې را فیوچر کې مې بي دا به داسې داسې کیږي خو هغه ټوټلی چینج شي کنه نو داسې پروډکټیبل دغه نه دی داږي کنه او بل ظاهر خبر ده چې یو ملک د سلويختو کارونه زیات جنگ شوی او پاغي کې چې کم دی 40 پلس کنټریز چې دی هغه کې انوالو دي دغه پارلیمنت او نور سيزونه سیاست نو عام وګړو والے ټول سره دا اوس جوړیدل سخت دی خو ماخله ناممکن نه دی کټول لاس یو کې بالکل بالکل ایماندار سره صحیح ده نو اوس به تاسو نه تاسو کوم چې تاسو د پارا تاسو سوای چې تاسو د مومند زلې سره الته کې د فیمیل د پارا اډوکیشن یا اوس چې راوتل څنګه چې ماشاءالله تاسو یو پروګرس وکونو ماته داسې تاسو خبرونه لګي چې تاسو پیرنټس دې تاسو والد سب تاسو ډیر غټ سپورټ صحیح ده جی نو دا راته وای چې اوس الته سوچ او فکر دې باره کې د جوړو د پارا بدل شوی دی کنه اوس هم عمر سي دي چې اډوكيشن بنه کې میټریک نه زیات بنه وي ځین خلک مې سکول تم جنه کې بالکل نه لګي بالکل یاره جیستا د دانش مویل چې ټوټلی بدل شوی دی او ډېر کورنۍ داسې دي چې اغي غواړي چې خپل ماشومان اډوكيټ شو سپیشلی خزه اور موږ ډېر اوس فیمیل ورکرز هم ګورو هیلث ورکرز ګورو مومند کې نو اوبویسلی سن اس سپورټ خو د کور نه راغله دي خو اگین زه بدا ویم چې اویرنس پیدا کول دي ډېر ضروری ده دا ډېر ضروری ده اور مخکې ټو بی ویری اونست دا و چې خاوند بغټل نو پورا کور به چلو یو کس په فیملی کې یو کس کټی دا غو په سرونه می خويندې می مور پورا چلی او جی خو نن سبا حالات دا سیدیم نه او آی تھنک دا ډېر ضروری ده بیا د نیکسټ جنریشن ماشومانو د پاره چې خپل مور ګوري چې اډوکیټډ دا چې هغه بیا غي کې هغه د انسټل کولی شي زه ابا امرا نو سپوس کوم سو ناو یو ریلاکس زکه چې امنا څنګه راغ ماته نه جیبي ز خدا سي پروگرام کې کله نه مراغل دا پولیټکس نه دي دغه دي زما اوتی مې ریلاکس دا نو تاسو غونې خوین ولا پکات دي چې د سي پروگرام سم راځي چې هغه لګ انفورټینمنت یو هغه زمنګ زکه چې امنا تاسو یو ائیډیا لې د ډیر خوځ د پاره تاسو دا وخت ډیر خلک ګوري رونه به ګوري پلاران به ګوري نو هغه دا وای چې لکه د ممندونه امنا خان راوتی شي او هغه دې تر رسیدلې شي نو زمنګ هم راتلی شي نور انجن چې تاسو ګوري خدا چې تاسو کوم سفر کړی دا خو آسان هم نه وکا نه ظاهر خبره ده فیملی نه لري او سبا کو دا نه جی شکر دې زما اکچولی بابا هم هی واز ان دی سرویس هی از ا سیول سرونټ نو دا د چې ما کافی وخت بار ملک هم تیر کړی دی مای بیسک ایجوکیشن لندن کې شوی دی بیا موږ رالو په خبر کیو بیا پوسټینګ او شو اسلام آباد تا کنو کوم وخت تاسو لندن کې سبق تاسو والد سے پوسټینګ الته کیو جی بالکل بالکل نو اوبویسلی بیس ډیر جوړ شوی دی تاسو په دن انفورچونټلی پاکستان کې او جی چې دا نو لائک لوور ایجوکیشن چې دی انفورچونټلی دی کې ډیر زیات یو نو
hurdles and it's not the quality that one should have. So education based strong, you know, you can prosper. But I've been very lucky, shukar. Sahi dir khumang sara paruna tir program ki alak ragale aga da khwaza khilo aur aga da 7th class student to aga yo machine da se jukar chine bijli judi ha okay kana aw namagat vi chi bachi tak wiz yo sarkari school ki sabak ko 7th class ki ma da 5th class kitab ki da katli uchda bijli sanga badag ki ni ma da yo try ko us di bani chide bal aga yo ala jura kade bacha aga ala ta sukhla kiuni se aga stan gon devan ta kam chi kuni kas no aga awride shi chi mobile ki se di gana no da se no zaba da mai chi le ka mehnat talent ho kam na de aw talent ji khusre bagai da para sana se platform platform de zyad zaruri de kha اول چې تاسو زیاتره زده موقعه ما سره زکه چې تاسو تجربه او تاسو دغه چې کم دی د افغانستان حوالے سره نو زه به تاسو د پوسټ کوم چې تاسو موس یو ټریک ډایلوګ چې کم دی دا یو دغم تاسو سلسله شروع کړی دا نو په اغه کې تاسو سکوي او اوسه پوری کم دی تاسو اغه کې رسیدلی یو سری رزلټ تاسو راغلی سپیشلی خاص دا دی Kodasu track two bari ke khabar kawe numunga we do engage with different institutions of Afghanistan ke or your unfortunate khabar dada che Pakistan and Afghanistan che sun nees de di culturally religiously ethnically unfortunately pa academic field ke or bya par think tank or research ke dear gap there dear ziyad no shukr de my institute we just recently signed your mou with an afghan think tank no bya we had this track two dialogue khanda de ki de dialogues ki laga kam kam shubona ya field na khalak ta well aga media no politics politicians who bureaucrats who academics who matlab it was a mixed batch students no students they level kini because it's a high level tik shuji retired diplomacy and it was mostly on apaps aur zamunga che mians ke da dona irritants thi because ogar ji if the americans leave afghanistan which is still undecided wo pakistan aur afghanistan relationship ko bachalegi chalegi ba unfortunately nan ras pore da bilateral relationship suffer kare de zaka hamesha we always look at it through the security lens ya peace process kh chalegi na relationship khade peace process ke kharab no bya yo bal sar munga ga blame game shuru ko no I think people to people or bilateral relationship der zaruri de no that track two chide munga de bare ke karyo we had Yunus Kanuni matlab har level mande khalaku pir Gilani sahab zamung taraf nam deru no us pa zamunga it's going to be your call the para bada chalegi zamunga next hopefully akhtar na bas again the second session de sahi no koshish ho go sahi da na koshish pakar de gana gada si wi gana chi yo zena ho bas start le gana da chi na si unki gi o possible na da o grana da no da ba khat no us ta suri khabar ko chi lagda so khpal koji khuda rato wa chi am ulas chi kam ne am ulas chi da agai پارٹیسپیشن څنګه ګوري پدې کې څنګه پارٹیسپیټ کولی شي او څنګه دا د دوړو ملکونو زړونه یا مس انډرستانډینګ دا شي زونه چې دا څنګه خکېدي شي اپارت فرام بس دا سو تھری تھرو اکیڈیمکس اور افیشل چینل باندې آئی ایم آلسو زی انگیج کوم ډیر افغان سټوډنټس سره پاک افغان یوت فورم یو فورم دې اخی پتروم او اکثر چې افغانان ماشومان دلته راشي عدالت چې کوم سی کی دا غي پرسپشن ډیر ډیفرنٹ دی هغه چې الته دی اوسم اغه گیپ شتا نو زما یو ز ټولو ته دا خبره کوم چې کله چې تاسو نیوز ګورئ always see the source and make sure چې authentic is because unfortunately propaganda دوانو طرف ز یو نه بلیم کوم او دا سپویلرز چې مینس کی دي دا ډیر زیات شي خرابې او تاسو ته پته د سوشل میډیا باندې یو ټوئیټر باندې یو میسج یا واتس اپ باندې ډیس انفورمیشن ډیر دغه کریئیټ کوي ډیر خو یعنی مثلا دا رې چې موږ کلم څه خبر ورو دا سیوای د افغانستان پاکستان سیاسي خبرې نه خو عام لایف کلم چې موږ یو خبر ورو سورس موږ لا پکار دي چې موږ کنفرم کو کم زنه دی اوس خدا اپس راغلي چې پاغي باندې 15 16 یا سیکنډ یو ویډیو یې او هغه موږ ګورو موږ ته داغي مخ کی روس ته بنی پدا خو یو ویډیو موږ ګورو خاله چې د ما مخ کې رزو کې کټو په ټیک ټاک باندې د اسفندیار ولی خان سیب یو دغه اوس هغه یو لفظ راغست هغه ورکړي او زاغې نه مخ کې هغه سوي داغې نه پسې سوي لیدي نو هغه چاته نشته په دغه کې سوګورو ناغې را غوسه شي دغه چې کوم دی هغه داغې هغه جذبات چې دی داغې احساسات چې کوم دی هغه زیات شي غوسه شي هغه پږي خا اندارته ولې چې تاسو په خپل کوکینګ کوي ځکه چې موږ سره پروګرام کوکینګ سیګمنٹ هم شته نو کوکینګ کې خې هم نه
ما یو کال بار تیر کړو از ا سټوډنټ او هغه ما ټول وخت بده بار خوراک کړو ما مور ډیره خو کوکتا انفورچونټلی ما شي زونه تی نه دیز د کړي سو آی لایک ایټینګ نو ساسو چې کم لایف پارټنر دی ساسو چې کم خاوند نو هغه دانه وي چیرې ام نه نن چې ساده لاس خوړو خرم اسپیشلی روزه کې روزو کې خوای ډو لایک ټو گو ټو د کچن پیکوري او دا شي زونه او ز پاسټا شاستا جوړول شم وغم لایک دون دا غنه خو کوکینګ کې انفورچونټلی ا دوم رخه نه لکه زما غون ته کی زار کې بالکل خاصیدا نو تاسو ماشومان هم دی تاسو سوای چې د ماشومان د فارا د ټولونه لکه موږ خدای چې د ماشوم اولنی درسګه چې کمال هغه د مور غېګه ده سیدا نو از ما د تاسو ځان څنګه ګوري او نور مینه ته تاسو وای چې د وړو کوالینا کمی خبرې چې هغه تاسو اوس نه پزین کې ساتلې دي چې تاسو ماشوم کله لوي شي نو هغه ذهني تور باندې کریکټر وایز ام ډیر سترونګ وځي څنګه څه خبرې دي چې هغه مور پلار لا په ذهن کې ساتل پکار دي کله چې وړو ماشومان اوسه ځکه وړو ماشومان چې هغه چې سو ګورو مخه کاپی کوي کا خبره ده کا اکشن ده جی آئی تھنک بس کمیونیکیشن ډیر ضروری ده ماشوم سره اونن سبا مونږ دا ریلایز کول دي چې مونږ چې کوم ماشومان او هغه ډېر ډیفرنٹ وو نن سبا ماشومان ډېر ان ا وے لایک ٹھیک شو جی ډېر زیات دے جسٹ ویری فاسٹ اوی هر سو پرسپشن ز ډېر زیات دغه دي سو ون ہیز ٹو بی ویری کیئرفل اراؤنڈ دیم او زبا دا ضرور ویم لایک زما لور د شی جسٹ ٹرنڈ 8 ناو هغه هر سوس خو به آی پیڈ کی زکه چې ایوری تھنگ از ویب بیسڈ ناو وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل دا دغه چې دے سو تو یوټیوب So, you know, this is something that, you know, matlab mashuman la freedom am work away, but at the same time, you have to keep a check on them. And again, the day bumza, again, credit, sakhpal mor of larla workam, zaka chida 3 months uza macha maternity khatma shwano mashuman pa maal the drop call. Okay. No, aghi, to be very honest, dears ya tarbiyat za maal the drop call. Taasu ta ya mobile ya da iPad khabar okna, wuz ya tar taasu maalumi chi wuz khuda rewaad shibi di chi mashumula chi kam riyan aghi ta bachi deno iPad balas ki mobile bhi num mool pa gentu busy da, abas adi ta khushala da chi mashum sa iPad de daga deno aga aghi ki net paani ka wale chi YouTube ki char tam lar shi. Jee, exactly. Ausam wa guri ga na, da dear ziyat te important de ga na, chala ka aga مور پلار پکا دي چاغي د پاره سوتي چې سوچو کې ها دا راته وای چې خپل م افغانستان ته چکر لګي دلې دي جی کافی زلا ها جی کافی زلا ته کم کم خارون تلاړي کابل جلال آباد ان کندهار ها نو کندهار ته کندهار ته خیر زنه متلې تعریف مې ډیر زیات اورې دلې دي بل جلال آباد تاسو ک جلال آباد خار کتلې خلګم کتلې نو کم خار د پاکستان وتاف سره لګي لګ resemblance to be very honest full there matlab shabkadar yoshis de mat don the difference sa gana shoze der market talom us kalana che sui bata matlab nave visa regime shuru shividi no bia official visits shividi but as the pata that because of the situation that although munga you know we consider ourselves to be afghans munga bada se pridim nabar sahi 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 da dear kha no da se khwaada se she cha gasas da afghanistan khwahi یاران د افغانستان څه شي تاسو ډیر خوښیږي د خلکو نه علاوه د افغانستان فودي یې کنه جی فودي یې کنه او یم ولې نه جی نو دا میوه دا دغی زړه دا ډرای فروټس چې کوم دي کنه ډرای فروټس شو بالکل اور نو افغانی پلاو افغانی تکی منتو اکچولی کوم دا هغه شو نه افغانی نه منو نه چې دا خو زمون غم دی نو افغانی پلاو شو یا فور ایگزامپل تکی شو یا منتو شو نو دا زمون غم دی نو او سیدا ندا فود سیدا ډیر زیاته مننه چې تاسو خبرون ته امنه خان راغی یقینا تاسو انسپیریشن یې موټیویشن یې د پښتنو مېرمنو لپاره چې اغي غواړي چې مخکې راوځي او ما مخکې مده وی چې ما همیشه ډیر زیات خفیل کوم چې تاسو غونې مېرمنې انټروډوس کوم پښتنې بل چې څنګه تاسو خبر کو چې اکثرا نه خلک وي چې ډاکټر انجنیر دوی شو خو تاسو یو بیل یو فیلډ ځان د پاره خو کو پاغي کې دونه مخ کې لاړې ولا لګي مخ کې زیګنه نو دا سوته وی چې هم خورما هم ثواب دینه هم خپل ساسو جاب کوي خو هم په یو لا د یو لارې نه تاسو د دوړو ملکونو د خلکو د پښتنو د دې د پاره تاسو هلي ځلې کې وش داړي رضایت لري خبره اخیره کې بزه دا وخت بساسو خلک ګوري د هم پښتون پښیشه باندې مهندي خويندي رونه پلاران نو امنه خان ورته سوي بس په دا ویم چې تاسو خپل لوريان باندې ټرست ساتئ ان امپاور دیم ٹھیک شو جی ځکه چې اف یو هاف ا سترونګ وومن ان دا هاوس نو بیا پورا کور چلیږي اور آئی تھنک زمانہ اوس ډیر چینج شوی دا نو دا نه چې بس 15 یا 16 شو زره وعده کې ایجوکیشن ډیر ضروری دی
جو خزه پخپل او دریدلی او انډیپندنتي فاینانشلی اس ویل اس اذروایز نو دا به ما هی ته دغه بالکل او الگی کنه وې ته مال یو تعلیم یافته مور راکې ته تعلیم یافته بالکل کنه دا یو خبره ده امنه خان ډیره زیاته خوشاله شوم چې رالی خبرونه ته کامیاب اوسی همیشه ډیره مننه لیدونکو هم پښتون دا خبرونه چې د پخیر رمضان هم داسې روانه ده د می خواته بزو د مینه روسو برازو مون سره نور سیګمنټس دي ترسکون ته به هم زو تاسو ایمیلز هم ز خبرونه کې شاملوم د ماخلو به تر اسانی کې په خیر رمضان هم پښتون ستړي مشه په خیر رمضان ته لیدونکو اوس چې ما سره کم میلمه ورته زه نه مې مزه کې چار ورځ راځي نو هغه بیا میلمن یا غویا کوربی نو ما سره اسلامی سکالر وقاص خان ناست استړي مشي ډیر مننه جن تاسو ښه بس مننه اوس موږ دواړه چې کمی کنه په دې سره کې قرباني یو سید سید ها نو اوس چې داز د نن چې موږ کوم ټاپک کې خېده دا موږ دې د پاره چې موږ همیشه دا خبره کوو چې نړۍ ته د منی د محبت د سولې ضرورت دی بیا کوم ګورو نو موږ زمونږ مذهب چې کوم دی هغه ولنی سبق چې کوم دی هغه د ورورولۍ د امن د سولې دا ورکی نو که بیا موږ وګورو په مسلمانانو کې کوم مسلمانی ملکونه چې دلته جنگ جګړې او ترګګري او داسې زونه ډیر زیات روان دي کنه نو په دې ټاپک باندې به خبر کړو چې اسلام د سولې دین دی صحیح دی نو اوس په نن سبا کې څومره دا خبره حقیقت لري او څومره موږ پریکټیکلی دا ګورو یو بنیادی غلط فہمی پکې دا ده مونږ دا پیغو فقط اسلام چرته د دین د امن دین ده دا څنګه ده دنیا کې څومره ادیان دي څومره مذاهب دي دا ټول د امن د سولې او د محبت ادیان دي مذاهب په تاریخ کې وګوره موجوده حالاتو کې وګوره نو مذاهب کار هی انسانیت خېګړې لپاره کار کول دي مقصد یې دا ده مذاهب څومره به چې تیر شي وي دي یا موجوده دي دغه کار دغه دی چې انسان له انسان سره ناست پاست دغه تعلقات او دغه ذهن ذهن دا ورته برابر کی دا دی همیشه ادیانو دغه کار پاتې شته یعنی اخلاقی ادوبند کار کول او دنیا کې دا ساينټیفیکلی او هیستوریکلی ټول مورخین په دې متفق دي چې دنیا کې دا کوم غټ سلطنتونه مونږ چې مونږ یادو دا سکندر او غن دا رومن امپایر او یا ګریک امپایر زو دا څومره بچی غټ غټ بادشاہان یا غټ غټ ممالک یا سلطنتونه په دنیا کې تیر شوی دي امپایر چې مونږ ورته دا ټول ادیانو بنیاد باندې جوړ شوی دي آیا تاسو ادیان څومره بچی دي اغه کې دا طاقت نه وي چې خلک راغوند کی راجمه کی او اغه له امن او سلامتی او پیغام ورکړي نو بیا څنګه دا پوسیبل و چې دومره غټ غټ سلطنتونه په دې دنیا کې قائم شوه دا خو تاریخي او اصل حقیقت والا معاملہ شه جی اوس خاص طور باندې بیا موږ کده اسلام خپل دین باندې خبرو کو نو بلا شوبه دیگر آسمانی او خدای مذاهب پشان دا اسلام هم همیشه تعلیم دا غده چې امن محبت او سلامتی سره موږ پاتې شو خپل جون تیر کو لیکن کومزی کې انسانانی التا پولیټکس هم وی الته مفاد پرستی هم وی صحیح ده الته سوسائٹی کې خپل خپل ایجنډاز هم وی خپل خپل لکه تاسو قومي تور باندې یا امت په حیثیت باندې یو مقصد به لیکن تاسو ذاتی به هم سره سپ کې انټرست وی انټرست وی صحیح ده دا کوم انټرست پولیټیکل انټرست موږ ورته یو دا کو د گروه وی کده جماعت وی کده یو ملک وی او کو یو امت وی نه هغه کې بیا جګړه هم راځي ایک بیا کلیشز هم راځي ایک بیا تنازعات هم راځي مونږ اوس دی خپل بد نننې دنیا کې ګورو نو ملایشیا هم یو ملک ته مسلمان ملک ته صحیح ده چرته مو وردلې چې سره جګړه نه مونږ نه دی وردلې صحیح ده دتلې مډیر خسته ملک ډیر خسته ملک دی برونای هم اسلامي ملک ته اورې شان ده لیکن اسلامي ملک ته او دغه چا سره جګړه مونږ ته پدنه نشتی ځکه چې هغه جګړه نه کی لیکن مونږ خپل د افغانستان او پاکستان ته وګورو نو مونږ کم از کم زمونږ کوم جنریشن دی دیخو امن رضی په قتل نه دي سره نه مونږ خو پیدا شو دغه خبرې ورو او دغه خبرونه دي او دغه حالات چې الته جګړه ده او الته جنگ ده او الته دماکی دي او الته داده او الته قتل ده او الته داده وجه دا ده چې دا کوم ممالک دي خاص طور باندې افغانستان او پاکستان ایران او غیره پس بیا گلف سمر کنټری سی کوم دی د ټول ممالک د دنیا کې کوم غټه جګړه جنگ عظیم دوم نه پس
शुरू दो तकरीबन द 40-50 साल उसको तकरीबन ख़त्म छा लेकिन 40-50 साल पूरे हुआ अगर द सोशलिज्म और कैपिटलिज्म मगरबी दुनिया और रूस अखपल के झगड़ा हुआ और पॉलिटिकल झगड़ा हुआ मुंग पकिया सिजान खराब करे नो उस संग चतास खबरों को अफगानिस्तान तो पाकिस्तान दा खबरदार है सही द मुसलमानन खुद ही खुद द के पॉलिटिक्स और ब्या सासु नमख की अमना खान मासर मेलो नागे तो मदे हुई छे प्रॉब्लम दार है छपदी कि उस सियासी इंटरेस्ट हर यो मुल्क दे का ईरान दे का रशिया दे का मेरे चाइना दे का गारियो कंट्री छ दे आगा हिंदुस्तान दे नो टूल अखपल नो ब्या دا پرابلم جدی دا دومره ډیر زیات لوشي واپس موږ خپل ټاپک ترازو چې په اسلام کې د سولې مذهب دی د امن مذهب دی کنه نو موږ څنګه کولی شو په دې کې دارول دی مؤخات یو قصه ده حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله هجرت وکړه مکه نه مدینه طرف ته نو التغی یو پالیسی جاری کړو هغه پالیسی دا و چې سمر هم التا مدینه والا مسلمانان دی او سمر مکی نه راغلی مهاجرین او انصار د دې خپل کې رورولی جوړوي ها یعنی دا یو فیملی دا د دې فیملی سره ټرمز جوړګي او دا سه مواخات او دا سه ریلیشن شپ د دې خپل کې جوړګي بالکل پکی فرق ته نه بالکل اخپل هر یو چیز کې اخپل طاقت کې اخپل پیسې کې اخپل مال کې اخپل سرمایه کې بالکل شریکی کته مواخات وی عربی کې دا پالیسی دا دی پالیسی لوي جنا دا فائدہ وشله چې ډیر زر مدینه کې دا سی یو ریاست او دا سی یو سوسایټي جوړشله چې هغه سوسایټي کې څومره خلق پاتې کېدو د ټولو مقاصد مفادات انټرست او دا یو بل سره بالکل ملاو شو صحیح اونن سبا مونږ خپل ځان ته وګورو نه زه خپل کور کې کوم چې کوم ذاتی رور دے او زما خپل پلار نه مور نه پیدا کوم رور دے یا کو خور دا اغه سره زما تعلقات په دې خراب دي چې به دا چرته مان زما کې ایسا وانه خلی کاروبار دنو دا کاروبار کې راځي یا دل چې کم دی په کور کې ډیره توجه ملاویږي ما ته کم ملاویږي زما اچیومنت زیات دي دا غي کم دی دا غي زیات دي زما کم دی په دې موضوع باندې به خبرې کوم او زه تاسو د افغانستان پاکستان خبرې زما په ځینې سیمو کې چې کم دی دا جنگونه چې د کلونو کلونو را روان دي د مذهب په نوم را روان دي کنه نو زه چې به تراشم په دې باندې مزه تاسو نه تاسو کوم چې موږ د مذهب په نوم جنگي نو آیا د مذهب په نوم دا چې موږ کوم جنگي ګدا واقع د مذهب د پاره دم کنه دا کنه اول خدا لګ سوچ فکر هم پکار دی موږ سره یو نات شریف دی صحیح ده هغه باور او بیا به ته راستن کیګو نو درود شریف په ټول وای اللهم صل علی محمد درمی حنزلا پات کی گنا غزا کوي سمرا بختور دے چ رسولی جنازہ کوی درمی حنزلا درمی حنزلا پات کی گنا غزا کوی سمرا بختور دے چ رسولی جنازہ کوی درمی حنزلا حنزلا Hanzala Hanzala Awalash pai dawa dawa drumi Hanzala Awalash pai dawa dawa drumi Hanzala drumi Hanzala khpala bibi warta waina kavi پاتی شاہی سار شاد دنونا بسبا کوی درمی حنزلا درمی حنزلا پاتی کی گنا غزا کوی سمر بختور دے چ رسولی جنازا کوی درمی حنزلا Hanzala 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 Da Pak Rasul Didan Chiyun Shidrumi Hanzala
د پاک رسول دیدن چون شی درمی حنزلا درمی حنزلا زړګې میکلا تسلا کوي پریګ د بیبستا دیدن بوشي ک الله کوي درمی حنزلا درمی حنزلا پات کی گنا غزا کوی سمرا بختور دے چی رسولی جنازا کوی درمی حنزلا چی دا احد میدان تلاڑو درمی حنزلا چی دا احد میدان تلاڑو درمی حنزلا درمی حنزلا د ازمری غنتی حملہ کوی خدایا کافران گزارونا پسنا کوی درمی حنزلا درمی حنزلا پات کی گنا غزا کوی سمر بختور دے چی رسولی جنازا کوی درمی حنزلا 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 لاند پز مکارا گزار شو درمی حنزلا لاند پز مکارا گزار شو درمی حنزلا درمی حنزلا پاک رسول ورت جڑا کوی گورا عاشقان جہادنا پرختیا کوی درمی حنزلا درمی حنزلا پات کی گنا غزا کوی سمر بختور دے چی رسولی جنازا کوی درمی حنزلا درمی حنزلا پات کی گنا غزا کوی سمر بختور دے چی رسولی جنازا کوی درمی حنزلا ډیر خیستا عاصم خان ډیر زیات مننه کور ودان جهاد مخکم کې د جنگ به مخکم کې د خو معلومه بوه نو د ناز شریف اوریدونه مخکې مونږ دا خبره وکړه چې صحیح ده په دې سیمه کې چې جنگ روان دی د اسلام په نوم باندې روان دی نو په دې به مونږ څنګه ځان پوهیو چې آیا دا جهاد یا دا چې دی د اسلام په نوم باندې دی که نه ده دنیا کې مذاهب په نوم باندې جګړې ختمې شوې دي اوس داخلی طور باندې مذاهب کې کوم فرقې مونږ جوړې کړې دغه جګړې دي ایران او سعودي دوړه مسلمانان دي که نه او جی یمن کے سکی لگیا دی عراق کے سکی لگیا دی شام کے سکی لگیا دی داس باہر نہ دی راغلی جز خپل لیبیا کے پاتیشے ما ما خپل قتل دی خپل پستر گو خپل یعنی بالکل ز بالکل تا پریزنٹ ہوں او یوی کو سینا یو پارٹی اللہ اکبر بہو ویلو دماکہ بہو کڑ بل چا مند بل پارٹی میں فریق مخالف بند او بیا اگے جواب کہ بیا اللہ اکبر بہو ویلو نو دوڑا مسلمانن دوڑا مسلمان دوڑا دیو ملک دی دوڑا دیو علاقے دی لیکن خپل ځان نه جماعتون ما څنګه تاسو ته خبرو کړم مخکې چې دا پرسنل انټرست وی دا زموږ خپل انتهای افسوس سره زموږ خپل پاکستان کې نور ملکونو ته موږ سو ګورو خپل پاکستان خپل دی گاونډي هم ته ګورو موږ خپل دی افغانستان او پاکستان کې دا موږ پورې را پورې دوه طرف ته مسلمانان دی او پښتو پښتانه دی لیکن جګړه ده جګړه آیا دا نه پوهی دا وکاس زکه چې زموږ خلک هم مذهب سره ډیره زیاته مینه لري کنه لکه موږ کوو ګورو کنه نو بیا وجه سره کوم مذهب سره دومره دی مینه لري نو مین وجه د دې سره څنګه خلک دی له دوه نظر دوکا کې د مذهب په نوم باندې کورجی د مذهب تشریح مونږ ته کوم کړدا ما تاسو ته مخکمه دا خبره وکړه چې بيدا 40-50 کارونه د دنیا یو غټه جګړه و آی کی مونږ استعمال شو اغه صرف دا خو نه دی کړی چې مونږ اصله ور کړ دا یا مونږ ته ماحول زمونږ ذهن او جی ا دې من دمر غټ فاندنګ کړ دے او دمر زیات دی باندې کارونه کړ دی دمر پروپاګاندا کړ دا څنګه مونږ یو ځل دا خبره کوله چې مونږ انتهائی افسوسناک خبره دادا چې الله رب العزت بارا کې زمونږ تصور داسې څنګه هغه لکه هډ ماستر نه د سکول دا سې انتهائی افسوسناک او دخ والا خبره دادا چې مونږه حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم بارا کې داسې یو تصور زمونږ جوړ شو چې چرتاغي
توره هر وخت پر چرته پلاس وا او بل کار به نو داخلك به وجل حالانکه رحمت للعالمین دی بشک بشک او یو يهودي مرشد دغه جنازه تیرې دن ډېر پخپا شو او تپوسو کو صاحب کرام چې یا الله نبی تاسو ولې یا رسول الله دا ولې نغول یو سول دی یو جون دی یو انسان دی یو روح دی او هغه جهنم په لار روان دی کاش چیز ما بچکړې وې دی جهنم نه جنت او موږ کوشش کو چې کوم د چا کپڑے کپڑو رنگ نه کپڑو رنگ هم چې بل شان نه موږ ورته دا جهنمی دی او دا هغه نه موږ ته لیوس سپینه جامې نه چا نو رنگ دار کپڑے ته دی بیا مسله دا سی ک او دی خندل دا سی ک جون دی نو دا سی دی نه غفتوی منګه چې کم دی ورکو یا تو او دی لپاره موږ مذهب استعمال کړي او انتهایی دا دی کې موږ الله رب العزت ډیر غټ مجرمانو موږ د الله دین دی غلط سیزن لپاره او د دنیاوی مفادات لپاره استعمالو ډیر او موږ استعمالي ګو یو خدای چې استعمالو وخ یو ډیر غټي غټ خلق دی کنه او موږ چې بینګ مسلم چې بده وړه کیسه ته باندې موږ ځان پریدو چې استعمال شو کنه لګدا د نا د موږ لچې موږ مسلمان مسلمان وجنی دا خبره دا ډیر زیاته مننه وکاس خان چرالی ډیر خپل موضوع باندې موږ خبره کو خدای دې موږ ټول له توفیق راکړي چې موږ مذهب څنګه چې مخکې ورځو کې موږ دا ډیسکس کړ چې صرف موږ قران مجید ثواب پنیت پینو کول موږ په دې باندې ځان هم پوي کو واقعا کوم ورځ موږ په دې ځان پوي کو نو موږ د مذهب په نوم څوک دوکه کی نه به د مذهب په نوم باندې موږ څوک وجنګي دا پخه خبره ده ډیر ځاته مننه اګین او لیدونکو او زه د می خواته زم د مینو روسو برازو په خیر رمضان کې د مدا هم پښتون یو نوی سفر په خیر رمضان ته ستړي مشي خدای دی وکي چې زمنګ د پروګرام سره انټرټینمنت خو انفورمیشن چې کوم تاسو ته ملاويږي هغه تاسو په کار باندې راشي درازمه دا اوس چې موږ سره کوم سیګمنت ته کوم برخه ده دا د صحت سره تړلې ده صحیح ده خو د صحت سره چې کله تړلې خبر راځي نو خوراک هم راځي او خوراک او سکاک راځي او سکاک کې بیا چې کوم نو سیون اپ هم راځي د سیون اپ څه خبرې دي چې تر تاسو پورې په کار ده درورسوم همیشه د زړه خبره کول چې کمی هغه آسان نه وي موږ د زړه خبرې کول د پاره اکثره د بهانې ګورو او بیا یې هم نشو ویلې نو هغه بیا کدمې نه احساسي او که د خوشاله اظهار کولی نو د ویلو نه بغیر نه کیږي خو سیون اپ یو نوی انداز راوړي د زړه خبرې کول د پاره نو سیون اپ د زړه خبره کولو یو نوی انداز سره د زړه خبره خام کالفاز نه هم وي نو مونږ کولی شو چې د سیون اپ سره د مینی اظهار وکړو د زړه خبره د سیون اپ سره دا یوازې د زرو جماعتي تیاری نه دی د زړه خبره کولو یو نوی انداز د چستاس د پاره او زمونږ د پاره وړي د سیون اپ نو تاسو سیون اپ چې کم دی هغه رو جماعتي کې پخپل درس خانونو باندې کې خوده لشي تر سوچ تاسو دا کم بورینګ ډرینکس دي دا چې کم دی په دې کې یو زبردست سورته وای چې دغه راشي خوان را پیدا شي او ساسو روژه ماته چې کم دی هغه ریفرش شي ښه نو دا خو به د سکاک خبرې د افطارې خبرې غذا خوراک ډیر زیات مهمه ده زخپل نن سبا دی پرابلم سره مې چیرې زه خوراک کوم نور عام ورځ کې زه ډایټ کوم خو زه ډایټ نه کوم خو ماته ویکنس فیل کیږي نو موږ سره غذایی ماهر یو نیوټریشن دل تخبرونه کې ملمنه ده زموږ ګرانا درنا ملمنه ډاکټر رامین ستړي مشي السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر یامین څنګه تاسو خیر خیر ښه نو ڈاکٹر یامین دا راته وای چې روزه تاسو څنګه تیریږي الحمدلله کنه روزه ښه تاسو خو بخامخه ذکر تیږي تاسو غذایی ماهرین خو مخه تاسو ته پوتوي چې څو خرم او څو نخرم څه زمونږ نه خلګي چې هغه اوس نه پويږي زب تاسو نه د پوس کوم چې څه چلو کومه اولنې ته پوس زواده ده کنه چې غذایی ماهر چې کومه د هغه کار سوی as a doctor as a doctor mong patients ta o che client si tas khabar kar please agay ke mus agay ta nutritional status agay aw the daily diet plans aw physical activity daily routines the tool package yo counseling che agay be mus agay ta brief kau kha kha agay ke bya agay lifestyle mus malum kau bya guru che agay diet ke che shay da che shay na da او وټامن منرل سومره اور ماونت کې دا کاربوไฮډریټس پروټینز فټ او فزیکل اکټیویټي لیول ډیر زیات معنی لري ها ډاکټر امین دا ته وای کنه چې اوس روزه ده کنه نو خبر دا سید چې لکه ډیر خلک چې دین هغه پکې وزن والی غټ شي
او زنی پکې لکه زموږونه کمزوري شي ورځ پرز ویکنس ود فیل کیږي نه د دې وجه بسې تاسو فکر کوي چې د څه وجه کې دا زموږه بیلانس ډایټ نه دا د روزي روټین دا سې کنه چې ټول ورځ موږ سلیپینګ موډ باندې او چې شپې کې موږ یو تش ایټینګ کوو دا سې چې سحری ټایم یې کنه هغه باندې تاسو د پکار ته اویلی او جو سپائسی او سالٹی تھنگس چې دیکھنا هغه تاسو به اوائډ کې اوائډ کو به کله ځکه چې ټول رس تاسو امټی سٹمک کې نو هغه سره بیا کله چې تاسو ماتی روټا روزه ماته کو نو هغه کې تاسو بیا اسیډیټی کیږي کولیسټرول لو ہائی کیږي بیکاز ایوری بڈی ہیو ڈیفرنٹ باڈی فنکشنز اوکے صحیح ده اوس مروجه کې دا خلک چې دا غي ویټ لوس کیږي لکه اوس ماته د انرژي ډیر زیات ضرورت زما روټین د سیده چې زما خوب نه پوره کیږي صحیح ده نو زه بیا مخکې عام راځي کې زه ډایټ کوم خو اوس روزه کې زه ډایټ نه کوم زه خوراک کلم خو زما ویټ لګیا دی رس پر رس کمیږي ویټ کمیږي خو ګډ دی ځکه موږ چینل باندې چې راځو نو موږ وایو چې سلیم یو ښه دی خو دا رې چې ویکنس راته کیږي سر را باندې ګرځي اوس لکه گرمی ټایم پورې جګیږي نو زمانه بالکل سا وتیږي نه نو دا ماته ویکنس کیږي نو زه داسې فوډ که تاسو ماته وایي چې هغه باندې زه خاص زمیا زما غونې نور کم لیدونکي دي هغه په خاص توجه کې فوډ څنګه پکار دی یو او دا سلیپ څنګه برابر کو سلیپ دا سه برابر وکي کنه چې فرست اف ال ان افطاری کې تاسو چې کله روزه ماته کنه فرست اف ال یو هاف ټو ټیک ډیټس بیکاز دس ویل مینټین یور گلوکوز لیول ان یور باڈی کجورا مطلب دې کجورا دا چې هډ ایکس او دا چې نوزیا او ډیزینس او دا سه ډراوزینس سی اول ډے ڈیورینګ فاسټینګ this is due to the loss of in sugar energy levels to kala chi da so da dates khure kana first in iftari this will maintain your glucose dera zya ta mana na da khu ba bilkul likam bilkul da khabar after this ta so slush wakhle age ke sugar instead of sugar you should use honey shakes but shakes chahiye kana aga lag stomach heavy no empty stomach aaj ek lag masla jod shi lagta da chi milk shake je kam da kele da shuru after namaz ta subah le kana lag chi lagon te paki gap work lagta da chi lag manga roza ma to ko ka juri sar ya khurma sar bi agina pas chi kam de manga pakai chi kam juice manga wasu kana juice ya milk shake chi kam de manga wasu da bi manga khpal mun ro ro stomach ta routine para chi kam bilkul first sugar then slush بیا نماز وکي بیا لغونته اخرى نو بیا لګ پاره مره باندې خوراک کم دیغه پکار دي موږ کو او چې زمونږه چارت او د بھائی دی بلی دی بلی دی پکوڑی دی سموسی دا ټول ډیر زیات هیلث ایشوز کوي خو تاسو ته پکار دي د سپایسز او دا چې چټنیانی دا پکې لشکي واچو لګ کم ودا کم لګ کم واچو اور ویجیٹیبل اماؤنٹ چاہیے کنا اگر چک پیز اور بلیک پیز اور ریڈ بینز چارٹ چیگ لکہ لوبیا چکم میں سر لوبیا سپینا لوبیا او دال او دا شیزونا تاس وی ویجیٹیبل چکم میں دا زم پخرا ویجیٹیبلز روجے کے مج اوائڈ کو ام دا غسی واخ یو چرگو دا زونا مج اخلو سری کے مج پراٹا او دا سالونا اخلو کباب ہی نو دا چے فروٹ او ویجیٹیبلز دا بے نگلیکٹ چی صحیح دا ور سری دا دالونه چې کوم دي کنه دا فایبر زی نو بیا فیلینګز او وټامین منرلز سکن هیلث اینڈ هیر هیلث ایچ اینڈ ایوری تھنگ دے کی کور شی سٹاک استاسو سٹمک ایشو نہ کیږي ډیر خبر دی صحیح ده نو موږ د خبر د لیدونکو چې څنګه ډاکټر امین مونږ ته وایي چې لکه پکاردار چې روزه راځي نو خبر ده چې صرف قوت او طاقت کم نه پغوخه کې دی یا په چر کې دی نه دالونه چې کم دی موږ سده مې دی ویجیټیبلز چې کم دی پکوړې موږ جوړو نو پکوړې کې دی چې موږ د ویجیټیبلز اغم پکې کوي پکوړې کې بیسنی ار ډیر زیات اویل ابزورب کی اویل چې ابزورب کی بیا موږ اغه خرو بیا ماته مشتا acidity problems بالکل اوندا سی پیٹ لوز شی ہیٹ خرابی کی ورسا کنسٹیپیشن بلوٹنگ سٹارٹ شی دا ٹول ایشوز بیا راشی اور خلق وچ مش فتش پکوڑے خڑی لدی ہاں
تاش په کوړې امټي سٹمک دا سدي چې بس تاسو له پويزن دا اوئے ہوئے ہوئے خود تاسو سٹیپ بائی سٹیپ خوراک کوي او سٹیپ بائی سٹیپ خوراک کوي صحیح دا نو اوس په ما ذهن کې دا شک کو چې زما خوب نه دی پر زکه زما ویټ لوسیږي زګه خوراک ټیک ټاک کوم خو ما ته چې کله نوی کې نه شروع نه ما دا پي چې کم دي شو د چې کم دي هغه ما خپل خوراک کې شامل کړی چې درګه زوس یو ګلاس دا چې ملک از پراپر فوډ پراپر میل ملک از دا بیسٹ تھنگ تو آئی ڈونٹ تھنک کہ آپ کو یہ پکار دیتے تاسو دیتا اوائڈ دا از اوائڈ نہ کم پکار دا رچ دا زو ہاں ڈاکٹر امین دا رہتو وائی چھے پسیری کی صحیح دا یو خا سحری ڈائٹ چې کم دی کنه د پښمنی خوراک چې کم دی کنه چې هغه ته هیلدی ساتي سبا هغه خلک لکه زموږ نه سار را پاسي کار کوي تر مازیګر پورې نو څه ډایټ بورته تاسو چې دی وای سجست کوي چې زموږ سوسایټي کې فرسٹ پرایورټي پراټه اویل نه ڈک او بیا ایسیڈیٹی او دا ٹول پراٹا انڈا دجی او تش یو دو دری آئیٹمز دا اغا مجھ بس فالو کو 30 ڈیز باندے صحیح دا نو تاسو چی دور شوکین ہے پراٹا خوڑل نو تاسو پکے غڑی کم آچاوا پلین آئل چی کورن آئل کے اوکا کینولا آئل از بیسٹ کورن آئل از بیسٹ خلق وہی چی مجھ اولیو آئل کیم کولے شی کنا دا ویم چے اولیو آئل کے خلق وہی چے مجھ دا کوکنگ کو نو خلق تا دا نا دا پتا چے اولیو آئل اٹ سیلف چے آن روم ٹیمپریچر اٹ از گڈ فیٹ گڈ فیٹ بٹ آن وین اٹ کمز دا چکل منو کوکنگ کو پخلے پکی کو او دا بیا ٹرانس فیٹ جوڑ شی اگر ډیر زیاد بیڈ فیٹ دا نو اولیو آئل موسٹلی چے دا کنا اگا سالڈ ڈریسنگز لدا دا سی او خرا دا سی پخول لدا پار نہ چتا پخول پار نہ دا اگا ہیٹ مان دے ٹرانس فیٹ کے کنورٹ شی اگا سٹرکچر چینج شی بیا ہیلتھ ایشوز جوڑی نو لگزر کرا تو وے شی منگا سہری کی کم دسی خوراک چ کم دا گو دا پراٹے نہ علاوہ پراٹھے نہ علاوہ تش ڈرائی روٹی اخرا خو مناسب اماؤنٹ باندھے مقدار سا دانہ چھڑی رو ور سرا روسٹڈ کباب کا کباب ماستم کھڑے شو ور سرا ماستا خو ډیر زیات خدا کنا فل اف پروٹین دا یو کین یوز گریک یوگرٹ ایز ویل بالکل صحیح یو کین ایڈ ڈیفرنٹ ٹائپ اف نٹس ان اٹ او فروٹس چکم دی کنا غم منگ دی کی چکم دی شاملول شی ماستو فروٹس ایگ ایگز وارڈ نو ایگ تبیتا تاسو سکرمبل ایگ گا 1 ٹیبل سپون اور 1 ٹی سپون صحیح 2 ایگز دین اور 1 ٹیبل سپون کا 1 کے 1 ٹی سپون کا خلق بڑی استعمال کم ہوگا د سونا چ کم ہی نا صحیح دا ډیره زیات مونږ نه ډاکټر امین چې تاسو را لې تھینک یو سو مچ لیدونکو زمنګ د پخې رمضان پروگرام وجه نه چې مونږ ډاکټر را غواړو چې تر سوستاس او زمام پکې هیلپ وشي او تاسو صحیح مشورې ملو شي نو دا وخت د ماخلو د مینا روس بر آسانې کیګو پخې رمضان هم پښتون یو نوې سفر سړی مشي پخې رمضان ته خو دې وکړي چې دغه پوری زمنګ خبرونه سره تاسو پاتې اور اعظم د ای میل خوا ته چې تاسو کانټیکټ ایٹ هم پښتون ډاٹ ٹی وی د لارې موږ تر علی غلی دي او ولنې ای میل ما سره دې سلام آی هوپ یو آر ډوینګ ویل ان د هولی منت اف رمضان ډیر زیات مننه بالکل شکر دی او وای چې ز تاسو سره ډیر زیات مین لرم او ز د خبرونه تاسو په وجه باندې نه جی باګورم ثانک یو او وای آی ریلی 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 لوف یو اینڈ هاف ا لوټ اف ریسپیکټ فور هر بیکاز شی ڈیزرو ډیره زیاته مننه زما طرف نم لوټس اف لاو او مینا او محبت او یو ار ستاسو په خیر رمضان ترانسمیشن چې دی اغه ورت لري یعنی دا د دې لایک دی چې مونږه باید وګورو او سټی بلس دیس از شایسته فرام کابل افغانستان خا دا زکه اخه کابل افغانستان شایسته ډیره زیاته مننه تشکر او خا دې سره زما بل ایمیل خواته آئی ایم رضوان فرام بنو زه د رضوان ایم د بنو نه او وای چې زستا پروگرام ریګولرلی ګورم یعنی هر ورځ ګورم زما ستاسو سټایل خوښ دی ډیره زیاته مننه دا خو زما د میک اپ آرټسټ کمال دی او بیا یې لیکلی چې زما ریکوست دی د شیف نه او شیف نه ریکوست دی رضوان نو داسې بوکو چې لاړ بشو ترسکون ته صحیح ده او ترسکون کې موږ د نثار خان سره ملو شو بیا به دا ایمیل زه نور کمپلیټ کوم چې د رضوان خان بنو نه کوم ایمیل کړي څه فرمایشه ده نور زه چې زو ترسکون ته نثار خان السلام علیکم
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वालेकुम अस्सलाम नजीबा यो जालिबिया तास तो पत्र सुकून किचन की हर कले वेमा और तासो डेर खुशहाल शुम चे जम चायात ले मो मात जी कम दे चा परमाइश वको और तासो मात लेक डिटेल शुरू आए छि सो वाड़ी अगवी ओहो रिजवान खान बनु ना फरमाइश हम कड़े ईमेल इमराली करे रिजवान दो गोरा कना जमोंगा दा शेफ चि देन ता संग खुशहाल लगो खा रिजवान खान बनु ना ईमेल करे दे अनिसार आगवई छे जमा जमाद शेफ ने दा रिक्वेस्ट चगदी पत्रसकुन किचन के मुंग त पेंड जोड़े की आ پلیز اخه بیا د مخ کی وی چی گیسټ چکم دی د بنو چې د نور ملمانه چکم دی هغه تاسو رو غړې خبرونه ته د زکه چې موږ د ډیر ګډ میوزیشنز لرو نو دا سي چللی چې اول بز تعالی خا بیا د ملي بیا د ملي چې اول برین خوای چې د مساله چکم ده کنه د بنو والا پینډ د پاروی دا بزنی سار خان لروړم हाँ दा डेरा खा खबर है और बिल्कुल तास शिकल मसाला राउड़े जब तास तो पेंड जरूर तैयार हो मा दा जमा द पारा द खुशहाली खबर है दा मंग द पारा वा द खंद खबर इज के पेंड बस मुस्तर की सलोर शवे है ना हाँ नो रिजवान तास उदल तक दाबे ले छ म्यूजिशियन छ कम दी आगम रोगड़ नु वरी छ द रोजी प्रोग्राम ने नु दा खब पॉसिबल नी ग्राना छ मंगा पदी रोजी पदी प्रोग्राम नु के द बनु न सुगला सि म्यूजिशियन रोगड़ छ तास कम मंग तबील दी खो यस کم چیز منگا دا اختن دا پس دا روجین پس دا منگا کم مارننگ شو دی انشاءاللہ آگی کی بخواہ مخواہ دی تاسو گوری دی رضیات تا مننا دا ایمیل نا خواہ خواہ اوز بچی دی نوز نسار ندا تا پوس کم چی نسار تا پترس کن کنن منگ دا پار سا تیارے سا خوارا تیارے خواہ نجیب آنن چی کم دے زا تیاروم تاس تا پیتزا پراتا پیتزا پراتا کم زما ریسیپی دا او کتاسو غواړی ز ریسیپ طرف ته راشم ما تاسو ته انګریډینټس یو ما ډیر مننه ما سره چیکن دی او اوګه در سره تیکا مساله در سره چیلی ساس در سره ماست دی را سره او د ټماټرو پیسټ در سره ور سره چی کوم دی ما سره پیاز دی ما چاپ کټ کړی دی صحیح شو سپین مرچ دی سره او اوریګانو دی را سره بلیک پیپر تور مرچ دی را سره ور سره چی کم د مالګا در سره او چیز دی چډر چیز ما غستی دی او کټینګ کی چی کم دی ما سره ټومیټو او کیپسیکم او لک شانتی لیمن هم را سره دی او پیزا پراټه چی کم دی پراټه چی کم دی ما هم غستی دا تقریبا 80 ګرام ما یو پیړه غستی دا دو پیړی ما سره موجود دی او دا چی کم دی دیم درته زو ریسیپی ویم نو د پیزا پراټه چی کوم ریسیپی دا هغه دا چې یو کیلو میده دا پاغه کې چی کم دی 160 ګرام چی کم دی د چکی والا اټه دا کوم تور اټه ورسره چی کوم دی شل ګرام چی کم دی مالګه دا او سل ګرام چی کم دی پاغه کې غوړی دی دا زما د پراټه ریسیپی وزکه چې ما مخکې نه دا تیار کړی د دیمه ټیم ډیر زیات لګي نو زکه ما دا مخکې تیار کړی رازم چیکن طرف ته چیکن ریسیپی ما سره دا پہله چې کم نه زب درې ټیبل سپون چې کم دی اویل واخلم پای کې به یو ټیبل سپون چې کم دی ز ګارلیک اډ کم ور سره چې کوم دی ما یو نیم سل ګرام چیکن اغسته دی هغه پکې زی اډ کم ور سره چې کم دی دو د چایو چمچې تیکا مساله هغه پکې اډ کم ور سره چیلی ساس ته ما سره هغه پکې زی اډ کم یو چمچ مست دی ما سره هغه پکې زی یو چمچ اډ کوم ور سره چې کم دی ما سره تور نشتی یو چمچ او پکې زاغه اٹ کوم او نیمه چمچ مالګه او پکې زاغه اٹ کوم د پیزي د پاره به ساس تیاروم ساس چې کوم ریسیپی د اغم ز تاسو ته وایم ساس د پاره به مونږ درې چمچي اویل واخلو دا غي سره چې کوم ما چاپ اونینز پیاز کټ کړی دي هغه پکې ز دوه چمچي وی اٹ کوم دا غي نه پس به کې ګارلیک چې کوم ما سره دي اوګا یو چمچ او پکې هغه اٹ کما دا غې نه پس چې کم دی ما سره کم ټماټو پیسټ ما د کم ټماټو چې تاسو جوسر کې والی دي بالکل جوسر کې والی دي هیڅ سم پکې نه دی اچولی هغه پکې اٹ کما ټیسټ طرف تر اعظم ټیسټ کې چې کوم دی د کې بس سپین مرچ کې اٹ کوم نیمه چمچ اوریګانو پکې نیمه چمچ اٹ کوم مالګه پکې نیمه چمچ اٹ کوم او پارسلې چې کوم دی ایتالین هربز دی دا پکې لک شانتی اٹ کوم دا زما ریسیپی او بقایا چکم دی بیا وز تاسو ته خیمه
صحیح ده ډیره زیاته مننه نثار خان دا وخت نثار خان تاسو پته رمغه همې پروگرام شروع کې مونږ ویلو چې تاسو په خلی څنګه کوي او څه په خوي نو تاسو مونږ دغه ویډیوز را لګلې شي کنه نو هغه ایمیل دلار امرا لګلې شي او د جاز واتس اپ نمبر چې کوم زمونږ لري 070307 نمبر نه غلط شي نہ نمبر را تکتون کو یاد دے بس کہ تاسو بس وای چې نمبر نه جبی ته نه یاد ما ته نمبر یاد دے تاسو بداو سکرین باندې مخکاری زمونږ جیز واتس اپ نمبر 0308077880 څنګه دا زمونږ نمبر دی باندې تاسو مونږ ته د کوکینګ چې کوم تاسو ویډیوز یا ریسیپیز یا غره لګیلی شي میسیجز چې دی هغه را لګیلی شي او خپل د کوکینګ ویډیوز چې دی هغه تاسو زمونږ چې کوم ایمیل اډرس تاسو په سکرین باندې مخکاری ما ته یاد هم دے کانټاکټ هم پښتون.tv دې دلاري تاسو مونږ ته ایمیل را لګیلی شي او د دې دلاري مونږ ته ایمیل راغلی دی ویډیو راغلی دی زمونږ خورکې دا په لندن کې میسز یما اغه کوفتي جوړ کړی دا اغه ریسیپی دا اغه خپل د ناراضي ګورو چې میسز یما د یونایټډ کینګډم نه مونږ لچ کوم کوفتو ریسیپی ویډیو را لګیلې دا اغه ګورو چې اغه څنګه تیار کړی دی نو راځي چې ګورو زنم پړم تاسو ته د کوفته په خاوله طریقه زده کوم د لپاره 1 کیلو ماشین کړي غوښه ده 3 دانه پیاز دي تازه دانیا ده 3 دانه تازه مرچ دي لږ اوګه ماشین نه مباستلې دي 1 قاشق مالګه ده 1 هګۍ ده 2 قاشق وچ دانیا ده او 1 قاشق تور مرچ دي دا مواد تاسو کولای شئ خپل په زړه لګو ډېر کړئ او دلته 1 دانه پیاز 1 2 اوګه سره تا ماشین نه باستلې دي د قورمه لپاره او 2 دانه غټ 2 غټ ماشین کړي تازه رومیان دي دا پیاز اوګه دا ټول او 1 دانه هګۍ ده دا غوړی چې لږ سره شي بیا دا پیاز اچو ما یو څو تا ورکاو ما لږ سره تریخول او ریکسی بیا رومیان اچو ما په سره د لو اف کې ملک زره وبو واچو له اوسه یو یو کوفته په کې اچو ما کوفته مې واچو له اوسه سات پلاکاو ما یو سات لپاره ګډم تر څو پاتې شي نظم کوفته تیار شو روزه مات ده هشتیا واو روزه مات ده ټایم هم کم پاتې ده او د ته وی کوفته چلاو زما یو د خوخي خوراک نم ده او میسز یما خوراکې ډیره زیاته مننه دومره خسته رسی به تاسو زموږ سره شیر کړله او اوس په ز د یو بل ایمیل خواته زما ښه سلام ډیر نجیب جان ز ارشیم د کوټینا وا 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 کوټینا ستړی مشي ز ستاړي رغټه مینوال یم او ز تاسو انستګرام ټیک ټاک فیس بک او بیا پکې ډاٹ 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 هم لیکلی چې سونه زما سوشل میډیا اکاونټ سی هغه فالو کوي او بیا وای چې تاسو په خیر رمضان هر ورځ ګورم ماشاءالله ون اف د بیسټ شو دا هم پښتو ون ډیره زیاته مننه سپیشلی خاص کر وای ته چې څنګه هوستینګ کې هغه امیزینګ دی ډیره زیاته مننه او بیا وای چې پلیز زما ایمیل چې دی هغه په خپل شو کې شیر کې ډیره زیاته مننه اوکې دا د ارشی د کوټینا ډیره زیاته مننه آی ریلی لایک یور ډریسینګ ډیره زیاته مننه قربان لو نو ارشی زما طرف نم لو ثانک یو سو مچ ارشی مونږ ته د کوټینا ایمیل کړو تاسو هم کولای شئ چې مونږ ته خپل ایمیلز رو لیږئ او تاسو دام کولای شئ چې مونږ ته جیز واتس اپ باندې چې دین خپل میسیجز رو لیږئ څنګه چې زمونږ میسز یما د لندن نه مونږ ته ویډیو د کوکینګ را لګول دا سی کوم ریسیپی تاسو کور کې تیاروي نو هغه مونږ سره شیر کړئ دا وخت زمو د ترسکون طرف ته چلتم سو د شور आवाज را روان دی او ګورم لګیاري چې وخه لګیاري سره کیږي وخه د کنه نه سات دا د چرګ وخه ده خا د چرګ وخه ده بالکل ها خا سیدا نو دا به تاسو سره کې جی دا تاسو سره کې استا پوینا سوتے کې آو آو خا نو دیګ دې نور سال چولې دي دیګ ما ګارلیک اټلو ور سره چې کوم دې ما اوس پهل اویل بیا ګارلیک اوګه او اوس مې ور سره چیکن اټکو
خسیده نو که خوخه دی نو زه به یو دمه والم او بیا به راشم ترسکون ته بالکل زما ډیره خوخه ده سید نثار خان تھینک یو لیدونکو تاسو به دمه اخلي د مینو وروسته به راځي ډیره زیاته مننه دغه دوستانو چې مونږ ته ویډیو او ایمیلز کړي تاسو نور چې کوم لیدونکو دی هغه کوم چې مونږ ته ایمیل رولیږي یا جز واتس اپ باندې میسج رولیږي د ماخلو د مینو وروسته به راستانه کیږي بیا به تاسو سره ګورم په ترسکون کچن کې دا وخت د مالو هم پښتون یو نوی سفر ستړي مشه په خیر رمضان ته دا وخت ترسکون کچن کې زه ولاړم د نثار خان سره او نثار پیزا پراټا تاسو لپاره تیاری اینڈ دا وقت چکم چکن تاسو تیارو لاغه تیار شوی دی لپاره کنه بالکل او چکن زما تیار دی سوس هم ما تیار کو پیزا سوس او چکن چی هم دی هم زما تیار دی بالکل دا و چکم دی ز بول کیو شو ما او زو وستا ست خیمه چ پیزا پراټه کی وسټاپینګ څنګه کو خا خا دا ډیر امپورټنت دی کنه ډیر زیاده مرحله ډیر امپورټنت دی چې دیږي خا ما چې کوم پراټې مخکې نه هاپټن کړې وي او دا ټایم د وژن چې کوم نه ما مخکې دا کړې وې نو دا اوس زو تیاروم اویل چې کوم نه لګون ته کې وزه اډ کوم خا او دا پراټې چې کوم دي دا به دې یو سر چې کوم دي سور کې دي ګل ساوته کی سو بس دا بچیو طرف چکم دے دا بس تیار کما بل سائیڈ بچکم دے اغه بیا ز لاندیر ولما نو بل سائیڈ چکم دے دا بیا رست تیاری ہے پراٹھے سیم ډیر خلک چې دي په تیاری کې وایي چې پراټي مو خوړل نه دا خریسي پیزا چې تاسو غواړئ چې د پیزا مې نه بدین په ماته شو د پراټي پراټي هم او په یو تیر کې دوه شکارا ریسپی تر ما ویلې دا چې پراټي تاسو څنګه تیار وایي نو تاسو سری د پاره هم پراټي تیار وایي ها صحیح ده پتا اوس ته د سیونه پیغام ضرور رسوم چې تاسو د خوراک تیار کړی نو د دې خوراک په شا احساس باندې ځان پوهې کړئ تاسو به دا خوراک د تیارولو په وخت باندې دا سوچ کړئ چې دا خوراک تاسو چا لپاره تیاروي آیا هغه به د دین خوند واخلي دا یوازې خوراک نه دی بلکې د زړه خبره ده سیون اپ د زړه خبره کولو لپاره یو نوی انداز راوړی دی سیون اپ سره د زړه خبره ښه او بیا وی چې روژه د سیون اپ سره اول مانځي تیرې کی او سیون اپ روژه ماتي کې هغه تازګی راوړي چې هر روژه ماتي جوړ کې لاجواب صحیح ده سیون اپ سره تاسو خپل پیکر او جماعت خوندور جوړولی شي زبا نو بیا خبر داسې ده چې سیون اپ د درې خبره ده سیون اپ سره او تاسو چې سیون اپ نه علاوه چې کوم دی د دې دا پیپسی چې دی اسکلې شي صحیح ده او ها اوس پیزا چې کوم دی دا زه دا کوم پیزا پراټا سوس چې کوم دی زو پهلا دی باندې لګوي ولا کوم او کینارو ته چې کوم دی دا زه هم ورسوم خمزیدار طریقې سره خزه نساتان د پوسو کوم کدا سوس سوک نشي تیارول یا نه تیار کړینو کیچپ یوز کولای شي او کیچپ او چيلي ګارلیک سوس چې کوم دی مارکیټ کې ملاویږي هغه تاسو اډ کولای شي ځکه چې تاسو سره به ټایم نه یا نشي کولای نه شي او ویچ از ډیر تیار کو غن ډیر سیمپل ریسیپی ما تاسو ته ویل دي کې دون غنو صرف کې ایتالین زیو دو درې هربز خو هغه زموږ پښتو کې وای کنه چې په یو هندو باندې بټخل نه ورانی کدا به تاسو هم نه چوي نو څه مسله نشته دا ایتالین هربز دا دي چې هغه ریسیپی په لحاظ سره چې کوم دي ایتالین هربز مونږ اچو او پیزا چې نوم راشي نو پیزا چې کوم دی ایتالین کوزین کې راځي بالکل خو نن سبا خو هر ځای کې چې د پیزا خلک ډیر زیات خوښي او لګ د دې په دې انګریډینټس کې ریسیپی کې لګ ډیر فرق هم خلک راوستي دا کنه سیزونه بګی چې کوم نېزان نه بګی وره چې لکم ما افغانستان کې پیزا نه د خوخه ځکه چې ما غیزي کې یو ورځ ډیر په مینا باندې وی چې ر پیزا بوخو نو چې کله راغنو پاغي کې پیاز مو پاغي کې سویټ کورن مو پاغي کې پته نشته لوبیا ار یو شیزو کنه نو ما وی واو او یو خو لکاغه ودا سه لګیدل ک تنور روټه ده پر روټه کې ډیر سی خینی پیزا کز او بل بچاغه تاسو د سیراخ کله کنه لکه کټکول لپاره نه لاندې روټه او پاتې شو هغه بل چې بس سمواد او پیو اوی پرین خبره تیرابیل شو کنه او نو خو خلک هغه ډیر زیات خوخي افغانستان کې پیزا خدا
زما د پیزي ال تک لکه مینه ما ته نشو کوم چې پیزا پیزا خپل یو ټیسټ پکار دی خپل یو څه پکار دی چې او ملکونو په لحاظ شکم دی خپل خپل ټیسی بالکل څوک افغاني پیزا تیارې څوک چې کم دی اوس د لکه افغاني برګر تیاری ګلته کې ډیر مزر دا پرکی نان وتوی نری غونی روټی او پغی کی جم خډیر چپس او ساسیج پکی کی دی یشدلې اگے پکی کی دی وغه مګنو دغه غ برګرم سم دونه سیت من غټ غوندگی برګر بالکل او کته سکورونو کی کتلې نو اکثر مونږ په دی جوار روټی کی شکم دے پیاز ټماټر او شنی مرچ کی دا ورا چوګنا ها زما غړي زیات خوښ او نو هغه یو پیزا دا یو سټایل دی پیزا چې کم دی نو مونږه دا کوي کنه چې پیزا هر څوک خو بیا هر دې ته جزواري اوریجن خپل خپل یو ټیسټ مطابق نو ما ته پته ولګی دا چې مونږ کله وایو کنه دا وګې چې دې کنه لکه کون دی کی خو دا خو باډو سوب غټین نو اغه کیم کیلریز وینو کله چې ما کیلریز کاونټ کیدل شروع کونو یو سیب کی سونه کیلریز یو ما ته پته وا دا اوس لیک 100 سمثینګ کنه او بیا چې کم دې دا د جوار روټی چې کم دا جوار دا پولې نه دي نه نه په دې کی سونه کیلریز دي صحیح ده نو کیلریز خو پکې دي نو که تاسو اغه سي ډایټ کوي چې کیلریز کم والے کنه دا چې کوم دا زما پیزا پراټه دا وز پین کې تیاروم او دې له بز کلر کوم ځوان طرف ته کلر کلر ولا ها دا چې چیز اوس دې سی ویل کیږي نو دا با او چی سی دا به دې ډوړه بن خپل منس کې خلی منس کې بون خلی او دې به سایډ هم ز چینج کوم ها ها او سایډ چینج کوم په لک ټایم نه پسی دا دې کوم چیز دا لګ ویلی شي یو سایډ تیار شي نو بیا بل سایډ ز چینج کوم نو کیږي دې کې ما لاندې چیز اټ لو بیا پاسم چیز اټ لو نو دا چې کوم دې مل کېدل هم واړی او بیا به چې کوچ لاندې نه ونه سوځي غنه بالکل او ډېر سپیشل ریسیپی دا آسان ریسیپی دا ځکه چې تاسو چې کوم نه کتا سو سر کورونو کې اون نه پیزا اون چې کوم نه هغه در سره نه نو تاسو چې کوم نه د پیزا چسکا دین او مغسته پیزا چسکا اوکے ها زبا گلاس راواله مچ سیون اپ ته گلاس تیار کما کنا دا خدا پیزا چی سړی تیار ای او دی سره سیون اپ نی مړ بیا خو نکی نکی او ہونا اوس نا چوم کنا غینه با ټول گیس وزی بیا دی یاتاری تم نک ٹائم شتا دی افسای دا ٹائم شتا دی دا کوم خو به تی افتاری ته ٹائم شتا دی او په تا باندې بیا نن روزو ډیر سخت ما باندې بس لس روزو نه پس ټولی روزی سختی ها او کل دا سينو شي ودا زل مي بي د ذکر چي زلګ نن سبا زما روټين دا چې کوم دی یو سایت تیار شو دا یی دا طریقہ ده دا سي اوکي او زما تاسو کته شي بالکل چې کوم دی یو سایت لمه اويل ورکړو نو بل سایت له چ اويل دین دا به سایت نو ورکم ها ها او لک شانتي اويل ځکه چې دی دغه کې ډو کې چې کوم دی ما په خپل اويل یوز کړی دی کنه نو اويل به پکې زه بعد کې لک شانتي صرف چې کوم دی هغه پراټه زما تیار شي صحیح سونه ټایم بلګې نور ځکه چې اذان ته وخت او مولا چې دی هغه ستاسو پیزي ته انتظار نه کوي ها نه کوي نه 3 منټه لري سره 3 منټه پس چې کوم دی دا زما ریسیپی چې کومه ده بالکل او هو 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 ما ته خو دې ویلو چې دا په نون سټیک کې نه یوز کې نن څنګه دا کب ګر راغسته دي ما ویل ما زما دا زما دې دا او ګرا وی غټه خبره مکو همیشه په سر ماتي دي ما څه ویل ما ویل ما نن ټوپه پدې ګرو نه سما مال نن نجیبا چې کوم نه دا خامخا د تاسو کې ته دا ولي یوز کې نو دا زکه یوز کوم چې تا په پاولو چې کوم نه چمچ دا سه وخاله بس کا بس او زه چې کوم نه سیر بس کا بس ته نثار بس ته بس وشو بس تاسو چې کوم دا دی باندې کې دی شو وای نوټ پدې نه پدې مې نه شو کولای دا ګوره دا ګوره ګوره پدې مې دا نه دا نه دا نه ها څه شي دا نه
بالکل تیار بس ایکٹنگ چکم دے تاسو کوی دا والی جی سیونا بس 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 یو منٹ تا پریدا زان نا تڑیرا مشہور مو جوڑا وگن دو نخما دا تو تو تا بلے جی نہ جو سیونا پم نشی چولی دا دے صحیح شو بالکل دا شو سیونا او دا زما ریسپی یس نو لیدن کو تاسو دینه خوند والی او وس زر زر زو د ترسکون بهر د اذانونو ټایم دی پلیز موږ دعا کی یاد ساتي د اذانونو وروسته روز تاسو ماته کې نوی به په خیر رمضان کې تاسو انتظار کوم نو په خیر رمضان هم پښتون یو نوی سفر په خیر علی په خیر رمضان ته د روزه ماته نو وروسته خو کې تاسو روژه ماتې ښه په خوند سره کړي د روژه ماتې والی سره نن تاسو په طرف پروګرام کې موږ سره چې د نیوټریشن وا واغې دا خبره وکړله او دینه مخکې چې څونه ډاکټرز راځي هغې دا خبره کوي چې یاره روژه ماتې چې تاسو کوئ نو په آرام باندې په تسلی سره یعنی اول تاسو خپل روژه افطار کوي هغې نه پس د لایټ غوندې لږ خوراک وکړي که جوس وس کوي داسې دغه نه هغې نه پس لاشې خپل مونځ وکړي لږ ټایم پکې والی او هغې نه پس بیا خوراک کوي لکه څنګه چې زه روژه ماته وکم بیا پکې چې کم دی نو زه دا یو ګرم کپ چای وس زه خو گرین ټی کم تاسو چیم څکلی شئ یا شربت څکلی شئ هغه وس کم او بیا چې دی واپس راشم دلته په خیر رمضان د تاسو سره چې دی دا پروګرام وایم کم بیا غې نه پس پس زه مو زه به خوراک کوم نو تاسو هم داسې کوي نو په میده باندې بس تاسو بوج هم نه وي که بیا هم د صحت سره ریلیټډ کومې پوښتنې تاسو موږ ته رالیږلی شئ موږ به هغه ډاکټرز سره په هغه ټاپک باندې چې کوم تاسو غواړئ موږ خبرې وکړو هم به شامل وو او اسلامي سکالر چې دی وقاص خان چې یقیناً هره ورځ موږ ته ډېرې ښه خبرې او معلومات موږ له راکوي نو که د هغې سره سره پښتنه داسې چې تاسو غواړئ هغې نه موږ ته پوس وکړو او تاسو د نثار خان نه څه خاص ریسیپی غواړئ چې تاسو سره تیاره کړي د ترسکون کې نو هم تاسو موږ ته ایمیل کولی شئ تاسو به سکرین باندې ښکاري واټسپ جز زموږ چې کوم نمبر دی هغې باندې تاسو موږ ته واټسپ میسج کولی شئ تاسو به روژه ماتې کې څه تیاروئ کوم څه پخلی دی یا ستاسو خپله څه ریسیپی ده هغه له موږ سره شریک کړی شي او زموږ د پروګرام د لارې به دا د نورو لیدونکو سره شریکېږي نو تر سبا پورې د تاسو نه اجازت غواړم په لوی الله مو سپارم دا لا پامان